ویکندز باندې داسې سب فیوریټ دي تاسو چې ویکندز باندې مونږ په کې زیات تر خوب کوو اګه مته مونږ کې خپل خوبم ورا کو بیا سټډي وسره مونږ نو بس تقریبا بیلنس ساتو مونږ زیات تر او بیلنس ساتي تاسو څه کوي مونږ بس خوب پکې کوي خپل لای سو بیس وی موویز وغیرہ څه شی ویډیو کوي ثانک یو سو مچ په ویکندز باندې تاسو څه کوي چې کلم چټي تاسو مونږ آرام کوو نو څه کوو سره خوب کوي سم نه کوو نه نو سم نه کوو سټډي پاسي زه تقریبا ویکند باندې 12 پورې پاسم 12 بجې پس بس موبایل راوړ خوراک مو کوي خوراک وغیرہ وکړو او بس بیا ودې یو بل کوېشن دی که تاسو سره ډینر موقع ملو شي چا سره به ډینر کوئ ډینر موقع څه مطلب چا سره چې سپیشل پرسن چې څو هر څوک کېدی شي فیملی والا سره به کوم کنه ښه دی که تا ته موقع ملو شي داسې یو زه د ټریول کول ټوله دنیا کې چېرته به ټریول کوئ دوبۍ دوبۍ ته دوبۍ داسې خاص وجه دوبۍ بس دا امن دی او پکې بل هرې دنیا نه هر څوک تلی شي او راتلی شي ورته او سکون ځای دی دوبۍ داسې ته چې ټورسټ هب دی بس ٹورسٹ ہلتا وہ یہ 200 ملکوں کا کلچر زی جڑ شوے دے اور دنیا سعودی اور دبئی دا دنیا دا پارا ٹورسٹ زی کتا صدا سے دا یو فوڈ آپشن ملو چھ ٹول لائف کی نو سب چوز کوی چھ ٹول لائف باغ ہوئی چکن چکن دا کی دا سی سپیسیفک ریزن بس زما بچپن نہ خوخ زمږ په دوا کوچ دا څه کېدل او شي ثانک یو ډاکټر فیسن دی اسان کدا ستاسو ژوند کې دا سید خوراک مو کومل او شي یو ائټم چې چوز کوي په ټول عمر باغه خوراک کوي سبا چاول تاسو پاس فود پیزا او تاسو ماس په کدا ستاسو مو کومل او شي څو تا ته وای ته پوزنه نو کې یا تاسو ته وای چې ټول ژوند کې به یو خوراک کې کم خوراک بکې کجورې او زمرم What is your favorite weather? Favorite type of weather? Weather favorite type? Which is that? Rainy. Rainy? How? Your question is on a coma. کتاب ته داسې سوپر نیچرل پاور ملو شي څنګه چې دا فکشنل هیروز دي نو سبا چوز کوي تاسو آی لایک او هیټلر او هیز او ون اف مای فیورټ هیرو هیټلر بیکاز آی هیټلر او آی ایم ٹاکنگ اباؤٹ سوپر نیچرل پاور لائک بیٹ مین سوپر مین تھور اسپائڈر مین But even it is impossible living in Pakistan. No, it's impossible. I know it's not possible. It's just a fictional heroes. Angel, I will be trying to do some things for our country, Pakistan. Every single person says that. But when he come to existence or when he come to power, nothing's gonna change. No, for this purpose, I may become a crazy, not like a normal person. When you become a crazy, then you will do some. Okay, let me ask one more question. If you get a chance to have a dinner with someone special, who would that would be? I like my best friend Salahuddin. Inshallah, I will do dinner with Salahuddin. This. Yes. We are going to his room. Okay. And we have dinner program at his room. Favorite weather? Mosam amstasu da khwahi mosam kam mosam. Winter de kana. Winter otasu. Spring de da. Tasu. Spring. تاسو ته کوم کوم له شي چا سره ډینر کول د پاره سپیشل ابا چا سره یاره زه خپل مدر سره کوم خو اوس نشته یا لا دیو بخي مدر سره تاسو بچا سره زه خپل وایف سره وایف سره وعده کړی او زبردست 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 خبره ده وایف ته ریسپیکټ ورکول پکار دي بالکل بالکل چا سره ګوري ډینر ونه نه نه دا زما ډېر خوږ یاران دي سره به کوم ان شاء الله اوس هم روان یو لنچ لپاره روان یو ښه ځای منس کوم ستاسو تک یو خوراک مونږ درکو کنه داسې خوراک چې تاسو ته چویس نه چې بس یو خوراک یو ټول لایف لپاره به تاسو خوراک کوئ څه به وي هغه یارا زمون خو زیاتره بریانی خوښه ده بریانی بس یو مطلب تاسو ته لګي که مطلب تاسو ټول عمر بریانی باندې سروایو کولی شئ یارا څه ټایم پورې به نه زما اړه موړ شي بیا به زه چینج کوم خو لکه ما ترسې لګي لکه د خلکو زیاته خوښي که نه خطا سره ستاسو کوم چایلډ هود د بچپن داسې خپل میموري تاسو یاري
یاره مونږ چې واړو نو مونږ به زیات مونږ به خلکو ته غرونه ډزول مړه بس موږ سافټویر انجینیر ده سوپر نیچرل پاور مطلب هغه فلمونه ګورې انګلیش هغې کې چې بټمین یي سوپرمین یي سپایډرمین یي دا که څه بچوس یار هغې کې زما څه نه یي خوښه څه دې نه یي خوښه که تاسو پاور میلو شي څه به کوې چې پاور درته میلو شي طاقتور سوپر پاور یار سوپر یار زه به پاکستان باندې یو بم راغورځوم دا ولې دا خو ډېر بېزاره ده پاکستان یا پاکستان کې څه شته نو ټول کرپشن ده نو ځکه بس مزه نه خدا